لسوالی میدان هوایی ده چې په داخله میدان هوایی کې د دشمن څخه د چرخه کې د دې ترمیم په ځای کې ان شاء الله جوړی ده ولاړ دي انکام دی ولی لر تخریب وسی خو ان شاء الله کېدی شي چې تر لر تخنیکي ستونزو څخه ان شاء الله وروسته مشکلات حل فصل شي دا دی اوس مجاهدین ان شاء الله د علي حضور لري بس مکمل د مجاهدین الله سره غنیمت په توګه ورغلی دا د دوی تعمیرګاه ده په اصطلاح د دوی ترمیم ځای ده د دې چرخه کې او تیاری مکمل پاتې دی یو دوی چرخه کې دلته دی یو د انرژي ټبل ځای ولاړ دی ان شاء الله هغه په هغه سالون کې هم تقریبا د تیارو ټول امکانات دي داسې دا مکمل د تیارو اسباب دي چې تقریبا دا د هوایي ځواک لکه چې ان شاء الله ځای دا مکمل د تیارو بالونه دي د څرخکو بالونه دي دا تاسو د نړۍ مشاهده کوئ دا مکمل د تیارو اسباب دي